بسم الله الرحمن الرحیم کتاب الجمعہ کتاب دے په بیان د مسائل د جمعې کې علماء کرام او صلحاء امت هر کله چې فارغ امام بخاری رحمه الله د ذکر د هغه احادیثنا چې د هغه تعلق او صلوات خمسه سره اوس امام بخاری شروع کوي په ذکر د هغه احادیثو کې چې دغه تعلق د صلات جمعې سره چونکه هغه مزونه خمسه اکثر وقوعا په دې اعتبار سره امام بخاری هغه مخکې ذکر کړ او جمعه چې کومه ده دا خو په هفته کې یو ځل راځي نو په دې اعتبار سره دا موږ د جمعې چې کوم دی او دغه احادیث هغه رستو راوړل دویمه مسئله دا ده چې دا جمعه چې دا اسم عربي دی یا اسم جاهلی دی لکه کتابونو داسې لیکل دي زو اصطلاح بدلو دا اسم عربی مستعمل په لغت عربی کیو یا قبل از لغت عربی عجم وغیرہ کی هم وو نو بعضی علماوی چې دا اسم جمعه چې دی دا غیر عربی دی او جمعه ته جمعه ځکه وی لاجتماع الناس فيه زکه چې دې کې د دور دراز نه خلق راضي او جمع کیږي زکه دې ته جمعه وي لیکن د اکثر محدثین رائے دا چې دا جمعه چې دینو دا اسم عربي دی قران کې راغل دي زانود یل صلات می یوم الجمعه نو دا د عربی نوم دی چار کله د عربی نوم شو نو قبل از عربي قبل نزول القران دی رضی تب یوم العروبه وی عین سر یوم العروبه او په عربی کې ورته یوم الجمعه وی بیا دا مسله ده چې د جمعې فرضیت په مکه کې شو یا په مدینه منوره کې شو منګه تاسو بارها مرتبه دا ویل دا چې امام بخاری کله ابتدا د باب کې چې آیت راوړي نو کله کله اشاره کوي ابتداء فرضیت ته چې دا کله فرض شوی ده نو دې ځکه دا آیت د سورته جمعې راوړي ده او سورته جمعه خو مکی سورته ده اشاره شو چې جمعه په مکه کې فرض شوی ده ها دمره خبره ضرور دا چې فرضیت په مکه کې شوی دی خو ادای په مدینه کې شوی دا د دې وجنا چې مکه هغه زمانہ کې دار حرب د اهل اسلام دمره همت نو چې په مکه کې جمعه ادا کړي د دې لپاره فرضیت فی مکه اور مؤدا فی مدینه المنوره اور د جمعې فرضیت پیغمبر علی السلام اعلان کړو لکه دا ستاسو ابن ماجه دا او صفه 75 دا اور عجیبه صفه دا ورځو پس جمعه راځي نو 75 صفه شو او الحمدلله من اهل نصاب یو نو 5 سره داشه نو مجموعه 75 شو دلته زه بابو فی فرض الجمعه نو جابر ابن عبد الله چې خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فقال یا ایها الناس توبوا الى الله قبل ان تموتوا وبادروا بالاعمال الصالحه قبل ان تشغلوا یا تشغلوا وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له وكثرة الصدقة في السر والعلانية آخرة پوری وعلموا ان الله قد افترض عليكم الجمعة في مقام هذا في يوم هذا في شهر هذا من عام هذا الى يوم القيامة ومن تركها في حياتي
او بعد او بعدو ولو امام عادل او جائر استخفافا بها الى اخره فلا جمع الله له شمله ولا بارك له في امره الا ولا صلاه له ولا زکات له الى اخره. دا وګد حدیث ته او دا ځان له یاد کا او ډېر لوی تخریر دی. نو بهرحال علماء کرام او صلحاء امت چې کوم دکنا فرضیت په کوم ځای کې مکه مکرمه کې او دغه شان دا مزید تفصیل چې کوم دی مسلم 282 جلد اول او دارنګه داغي نووي بیا ځان لو ګورا نو کتاب الجمعه باب فرض الجمعه فرضیت جمعه لقولی تعالی اذا نودي للصلاه کله چې आवाज وکړي شي مانځتا او دا اکثر موږ معنی د आवाज کو خو لفظ आवाज نه په پښتو کې د بلنې لفظ خسته دی کله چې بلنه وکړي شي مانځتا می یوم الجمعه فرض د جمعه فصو الى ذکر الله را روان شه د الله ذکر تا وذر البيع ذالکم خیر لکم دا طالبار بهتر دی ان کنتم تعلمون فصعوا فمزو الله د امام بخاری رحمتونه وایي ونه شکر مشوالی سرکار دا فصعوا فمزو مانول کوي د دې وجنه کوي چې تاسو په ترمذی کې دا حدیث وی او مکه بخاری شریف کې ویلې ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې لا تصعوا علیکم السکون والوقار الکه چې جمعه ترازه مزدفاره نو سبا کوي اطمینان سره او سکون سره برازه منډه بنوای او سوال راغی چې قران وی فصو منډه کوي او حدیث کې راځي چې لا تصو منډه مو وای وسو قران په سلار شو او کې حدیث په سلار شو. ونشو مولانا صاحبہ الله اکبر. نو امام بخاری وایي چې فصو په معنا د فموضوع سره ده فموضوع سره ده او دا د فمزونه تعبیر په فصو سره چې کړ دې نو معنا د نفسي تیزی دا نفسي جلب بازی دا یعنی ضد د کسل د سسته ده دانه جو سټ د غرزولی او رو را روانه قدمونه ماتي همانه چست چابک او چالاک راځه کنه عبد الوارث ولی سے پوښی یو صحابي ذکر کوي زرال مدینه منوره تا ما جذب د الله پیغمبر ګورم او به پیجنم کو به نه پیجنم اسلام قبول پنیت راتلو وچراله ما د مسجد نبی سره یو نوجوان را روان دي حسن و جمال پیکر دي او دالنګ پنی می پاندای باندې دي او دا سر روان دي لکه مبارز چې میدان جهاد ته رواني مبارز نه کنه مبارز پین مقابله کوونکې چې میدان جهاد سره روان دي ما تاسو کو چې من هاذا فقالوا هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله نو معنی دا چې فصو فموضوع چسته سره یعنی په چستی سره روان شي درجه سستوسی نه تیزه سره خو مضبوط قدم سره درجه میږي په لاري وجنه څنګه له ورته کنه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعبان قال حدثنا ابو الزناد ان عبد الرحمن بن حرمز الاعرج مولى ربيعه بن الحارث حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نحن الاخرون السابقون يوم القيامه بيد انهم اوتوا الكتاب من قبلنا ثم هذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله له فالناس لنا فيه تبع اليهود غدا والنصارى بعد غد. ما شاء الله ما شاء الله. حضرت ابا هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دی اوریدو د نبی علی السلام نا نبی کریم فرمایل نحن الاخرون السابقون یوم القیامه نحن الاخرون منګه رستراتون کیو په اعتبار د وجود منګه رستنیو په اعتبار د وجود السابقون یوم القیامه او مکتون کیو پر د قیامت جنت فالحاصل مقصد البخاری فی اتیان هذا الحدیث سشیره اشاره دی طرف صدا چالکات تأخر زمانی دا معنی د تقدم رتبیننی بداله مسله دا تأخر زمانی دا معنی دا تقدم رتبیننی
مانا نحنو آخرون فی الوجود اے زمانا والسابقون الى الجنت اے مقدمون فی الرتبہ. تأخر زمانی معنی دا تقدم رتبنا نگرزی. بیدا بمعنی غیر انہم اوتوا الکتاب من قبلنا ایتا کتاب ورکڑشو دمنگ نڑوان دی. ثم هذا یومهم الذی بیادا جمعہ چدا آغرز دا فرض علیہم چدا پا ایبان فرض کرشوا. فاختلفون بیا اختلافیو کا گورا علماء کرام. نووی صاحب چکم دے فدیجہ کے دا مسئلہ لکلے دا 282 کے دا فرضیت دیاری چوکا نا گورا دا خدا شان دا ہوگا. دا 282 دا 282 دخا دا خطوط راتل سبحان اللہ سبحان اللہ داوی. قال هذا ما حدثنا ابو هريره عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن الاخرون السابقون يوم القيامه. او دا وګدا مساله ده پوښ مولانا سیبا بیا پدې کې دی خیسته باس کړ دې د 282 نکتا. علامہ نووی پدې باندې قیمتي ذکر کړل. الله الله قال علماء من الاخرون في الزمان والوجود السابقون بالفضل ودخول الجنه. ٹھیک شو دا 282 بیا ځان لبو ګور ان شاء الله تفصیل دې په دې خبره. علماء وی چې په يهود باندې د جمعې فرضیت بنا بر اختیار امتحانا فرضو. الله وی چې یو ورځ وو کې یو ورځ ځان له مختص کې لپاره د عبادت خو زما د جمعې ورځ خو خره زما د جمعې ورځ خو خره. داغي بدبخت وي چې زمونږ د هفته خو خره زمونږ د جمعې خو خره نه ده. په ګویا کې د الله د حکم نافرمانی وکړه. اوس کې یو سړی وی چې لکه دا فرضیت اختیاری وو نو دې کې دغه څه جرم شو. دغه جواب دا چې دا فرضیت اختیاری نو امتحانی وو. دا فرض سو امتحانی وو. لکه قران عظیم انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما دا اختیار دی او امتحانی دی. اجازتی نه ده کې یو سړی وای د بچی داسې وای چې لکه قران وای چې ما شاکر ما کفور راشي. تخیل ورته دا غصه زکه وشو چې نه می طبیعت خراب دی. بګایو کتاب بلاس تراغه اما یو رساله کته نو بس النکاح من سنتی یو کتاب ملاس تراغه ناغه چې ما ولستنه زما د طبیعت خراب شو. زبره دغه دی وجنه چې کوم ده کنه اوسراله غسم رااله خلی و نو فاختلفو نو اغي اختلاف کو درب په حکم کې فادان الله له الله مولا توفیق راک معرفت د غیر دی. فالناس لنا فيه تابعون خلق دې مسله کې زمونږ من پسیراتون کې دي تابعون من پسیدي تابعداري کوونکې معنی باندې کوي. ګوره تابعون را پسیدي لکه تبيون او طبيعتون چې تو ورته وي. اليهود غدا وديان سبا والنصارى بعد غدن او نصارى بل سبا. ٹھیک شو کنه اليهود غدن والنصارى بعد غدن شو. ځکه د يهوديانو اغرض جوا هغه د هفته وا او د نصارو اغرض وا هغه د اتوارو. الحمدلله معنا دوی اسهم متأخر دي او د دوی هغه ایام د تعظیم هغه د موږ نه متأخر دي. معنا سشوا وجودن و رتبتن هر څه کې مؤخر دي. ٹھیک شو کنه معنا سشوا
الک په تقدیم په تعمیل د حکم درب کی منت نصیب شوی دی سبحان الله اول فضل للمتقدم چلو باب فضل الغسل يوم الجمعة وهل على الصبي شهود يوم الجمعة او على النساء ګوره طالب جانا دا جیبه کتاب د بخاری د جمعې مسجد دا فرض دی خو آیا دا په خزوم فرض دی په الکانو نابالغ باندې فرض دی او کې فرض نه دی امام بخاری علیه الرحمت دې ذکر کوي فضل الغسل يوم الجمعه وهل على الصبي شهود يوم الجمعه او على النساء واه امام بخاری په دې انداز باندې زار شوم قربان شوم دې کې خو اتفاق دی اختلاف نشته چې د جمعې مز فرض دی خو آیا غسل د ورځ د جمعې څه حیثیت شرعي دی سنت دی مستحب دی فرض او واجب دی څه شی دی اهلی ظواهر چې کوم دي ناغوي د جمعې غسل چې دی دا فرض دی یعنی واجب دی یو شی د فرض واجب دی دا فرض او واجب دی اور جمهور ائمه اهل سنت والجماعت جواب دی جمهور اهل سنت اغيوي چې دا سنتي مؤکده دی عند الاحناف یو قول دا دی چې نفس سنت دی لکه نفل چې ورته وي او تقریبا اطلاق د مستحبم کیږي دا غسل د جمعې چې کوم دی ضرور دا به مستحب ومنو امام بخاری علیه الرحمت ماشاء الله داونوی چې باب وجوب الغسل يوم الجمعه وی باب فضل الغسل يوم الجمعه امام بخاری چې دا باب په عنوان د فضل راوړو نو دې کې اشاره شو آل زوائر باندې رد چې دا غسل د جمعې واجب نه دی دا یو خبره شو اوس امام بخاری ماشاء الله دا ذکر کوي چې الکه د جمعې د موږ چې کوم دی دا په صبي باندې نابالغ باندې فرض نه دی ولی چې پاغي باندې غسل فرض نه دی یا اغیل را غسل سنت مؤکد نه دی ځکه چې حدیث کې راځي چې علا کل محتلم نو دی خو محتلم نه دی محتلم نه دی او دارنګي په خود باندې جمعې فرض نه دی ځکه چې په خود باندې مخکې موږ باب ویل دي او پرس کالی کنه استیزان المرأة زوجها بالخروج الى المسجد او اغینا مخی او بل باب منگا ویلو باب خروج النساء الى المساجد باللیل والغلس لپا تیری کی راتل نو معلوم شوا چې خزب بغیر اجازت تخاون نرازی او دارنگی داوم ثابت شوا چالکه خزب د شپې موز لرازی درازی با نرازی د جمعې موز چې کم دی خودی رازی دی د شپې نه دی نمانه دا بلا اجازتم نرازی او ترازی بنو د شپې برازی او رز د جمعې چې کومه دا جمعه خود رازی وی د شپې نه ده لہذا په خود باندې نشته ده باب فضل الغسل يوم الجمعه وعلى الصبي شهود يوم الجمعه وعلى النساء فخذ بانشته یعنی نشته ابا زرع عالم را باب تو رسول دلته نه ده زوایا وبه قال رضي الله قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا جاء احدكم الجمعه فليغتسل فليغتسل راغنو دا امر د سشي د امر د وجوب د کې امر د استحباب ده دلته راشي دي دلته دالي خباله تمام ملاحظ لا ده پاره نه ملاحظ پاره خدي نفل یغتسل کی کلام دی چې دا امر د وجوب دی کې د استحباب دی
اهل ظواهر وی چې دا د وجوب دی، نو لہذا غسل فرض د جمعې چې کوم دی هر محتلم باندې چې موږ په فرض کین واجب دی. منګوي چې چونکه په ډیرو احادیث مبارکاو کې راضی زر استاد د ابو داود روایت په پیش کوم ان شاء الله چې دا باب خلاص شي 160 صفحه وي ابو داود به تیار وساتي. نو التکی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طرف نه اختیار حاصل دی. نبی علیہ السلام کې چرسو غسل کې پرد د جمعې نو فبها او کې غسل نه کوي نو فبها کیا 10 باندې اکتفا وکړي نو بس هم ټیک شو. دارنګه دلته د حدیث مبارک را روان دي او حضرت عثمان ابن عفان عمر سے خلافت زمانہ او خطبه ویلا. حضرت عثمان سے ورست راغی، عمر سے ورته دا وخت دراتو دي. سبحان الله. عثمان سے وی زس په کار کې مشتغل وم او تمره مشغوله شوم چې ماته د غسل موقع ملا نشو، صرف اتس مې وکړاله. حضرت عمر سے وی ښا رستم را لیو غسل دی مونږه ښا، لیکن دای ورته نه چې اخرج یا امزي کنا زلانشا اور ادسو کا یا غسلو کا بیا راشه. نو کچره واجب وې نو بیا به حضرت عمر رضی الله عنه عثمان ته امر دا واپسې به کړو، خو امر دا واپسې نه دی کړی. نو دا دې خبره دلیل دی چې غسل د جمعې وا نه دی قربان د تانا ٹھیک شو. اور ان شاء الله رسو مسله راځي ځکه چې اختیار په امور واجبو کې نه امور مستحبو کې وي او دا مسله د اختیار ده او دا فل یغتسل چې کوم دی دا امر د استحباب دی. زما خیال ته لغونی پس منظر ذکر کوا او د تاریخي سلسله دا موږ ترمذی کې مسله ویل ده. څه زمانه دا چې پیغمبر علیه السلام زموږ د عاشقو لیکلي، څه زمانه دا چې پیغمبر علیه السلام چې جمعه تراغه د صحابه کرام د خلونو ډک ډوګو او یو قسم د خلو بوی را بدوی زنه شویل کنه د خلو بوی راغی. حضرت دغه پریشان شو، نبی علیہ السلام نیک وختو چې کله جمیل راځي نو خامخ غسل کوي بیا راځي، کپڑے مونږه غسل کوي بیا راځي. وشو کنه نو حضرت امر به اختصار کړو. لیکن څنګه چې زمانہ پشا کېدا اوس پشا کې لکه رسو کېږي، زمانہ پشا کېدا رسو کېدا حتی کې چې مال زیاتې ده، دولت سوا کېده، د کپړو فراوانی شروع شو. دا نبی علیہ السلام کې غسل جمعې راځي غسل کې نستا خوخه کې غسل نه کې نستا خوخه. اوس زمونږه مسله دا ده، بعض علما وی چې لکه غسل واجب ابتداءً سو قربت زمانہ وا یو جوړه بوا صحابه کرام په ملاګانو باندې په شاګانو باندې پیټو چتول خپلې براغلې وي. نو خپل چې راځي خود به خود سره پریشانی ځان پریشانی چې دا څه کې نه ځان لم پریشانی نو بل دا خامخه په تکلیف رسی. خو چې بیا پیسې زیات شي او جوړې ډبل شي وغیرہ وغیرہ بیا حضرت استاف خو خدای چې غسل کوي او کنه. نو دې لپاره علما چې اول دا غسل واجب او پس هغه نه چې کوم د دا وجوب لار په هندستان ته ورته منسوخ. ونحن نقول بحمده تعالى ورأيت في الكتب مغوي الان حكمه كما كان، الان حكمه كما كان. لکه اوسم یو داسې علاقه چې پای کې غربت وي او یعملون الرجال آی کې خلک مزدوریان کې په خپل سرونو ملاګانو باندې او جامع کمی او د خلوب وی زیات وي او خلق ته دغه فرض د اجتماع یو بل ته تکلیف رسی په پای باندې غسل واجب دی. جمعه کې باغیم غسل واجب دی. او لکه چې داسي عام دور وي لکه چې هفته کې یو ځل سره لامبي او صابون منګي ولی ته ناراضي نو سره لکه مستحب دی. اکو دې زمانہ کې هر یو سړی ته ګورې نو خپړق کوي، هر سار لامبي صابون نو ورڅخه دي، ټولي ورڅخه تیلونه ورڅخه مالش کوي، هر سار لامبي چانه خلک وی ناراضي. هغه علت چې کوم کنه د وجوب غسل هغه د ایذا وا خلق ته تکلیف نو کله چې علت ختم شو نو تاسو وایو اوسه په اتفاق الله سره استفاده سره دي حکم راضي. نو لہذا معلومه دې می حکم وي پروا پکې نشته دي.
تانزار شما. وفيه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء قال حدثنا جويري عن مالك عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر ان عمر بن الخطاب رضي الله عنهم بينما هو قائم في الخطبه يوم الجمعه حضرت عمر یورز ولاړو په خطبه کې فرض د جمعې جار رجل راغی یو سړی او دغه نوجوان چې کوم دي دا نوجوان عثمان ابن عفان دی رضی الله عنه من المهاجرین الاولین من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم دا ځوان چې د مهاجرین اولین نو او د اصحاب د پیغمبر علیه السلام نا فنا داو عمر ایت ساعت نازی عمر سے اعلی आवाज وک کم یو ټیم ددا تاسو چرا لیدا اکثر ټیم دې ستاد راتلو انه دا چې ول مؤخر شوي قال انی شغلت جی مشغوله کړه شوم په ملمنو یا سبکار باندې فلم ان قلب العلی نو دمره موقع ملا نو چې کو ته تلې ما لمبلې خوشی کنه حتا سمعت تازین جماوار زبان فلم ازد ان توزات ما زیادتونه ک په دې خبر چې ما ادسو ک لکه ادس اول کی بیا اور پسې غسلی نو ما په ادس باندې زیادت ونک غسل مونک قال نو عمر سے په غسل کې والوضوء ايضا ان اقتصرت الوضوء ايضا خا یکنا شود دو شود اکتفا د پاده سن کړي دا غسل دم نه کړي دا سراغله وقد علمت ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یامر بالغسل او ته خبرې چې پیغمبر علیہ السلام امر کړو په لمبلو باندې حضرت د غسل حکم کړو نو غسل دم پری خود اوس مسله دا شو بچوالی سرکار امام بخاری وی چې غسل مامور به ده حکم مامور به ده سنت یا مستحب وجوب نا کچره د وجوب امر وې بیا به عمر سے ورته چې لاړ شاه ولا مو بیا را شاه لیکن چې نه دی لګلې نو دلیل دې په دې خبره چې غسل واجب نه دی. چلو وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن صفوان بن سليمان عن عطاء بن يسار عن النبي سيدنا الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال غسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم. حضرت عباس سید فرمائے چې نبی علیہ السلام فرمائے غسل یوم الجمعه غسل درز د جمعې چې دی واجب ډیر مناسب دی ډیر لایق دی علی کل محتلم پر بالغ باندې دلته واجب اصطلاحي مراد نه دی چې کم تاسو خلاصې کې دانی کې ویلو ورشو کنه مولوی شهباتی ته خلاصې کې دانی وی ازکه چاغي لیکي اگر فرائض نماز نہ میدانی تو شما کې دانی اگر فرائض نماز نہ میدانی تو شما کې دانی خلاصې کې دانی ورشو کنه مولوی شهبا اگر چې دا چې کتاب د چې مصنف مجهول دی لیکن کتاب غره دا منځ د پاره ډیر ضروری دی خلاصه یادول پکار دی علا کل محتلمن معنا وجوب اصطلاحي مراد نه دی هر اغا محتلم چې بالغ وي دین دا معلومه شمولي سیوا چې الک خو بالغ ني سبي خو نه بالغ دی باغی باندې غسل واجب نه دی چې غسل واجب نشو وجوب د غسل خلی اجل الجمعه او په غیر محتلمانه واجب نه دی غسل زکه چې جمعه په واجب نه ده. ٹھیک شو اوس کې توه چاله طالب جانا مخکې النسام ذکر دی خودل ته نثار او نړ دغه جواب دادې چې په نساو باندې چې کوم دی موضوع واجب دی او کله به استیزان بالاستیزان او بغیر د استیزان راتلی نشي او مخکې حدیث ویل چې الاستیزان باللیل دی لا بالنهار وصلاة الجمعة يؤدى بالنهار لا بالليل. جی باب الطيب للجمعة باب دې په بیان دې خبرې ٹھیک شو ګرمي سیوا واجب علی کل محتلمان ماذا طویلو چې حدیث کې راځي بل مسله ده چله کې تاسو اختیار دې ابو داود را کې 160 سفر اواړه ماشاءالله طالب جانا حوصله سره کار کو سبحان وزن لوشله بیا بسکه 160 صفو گورا دی روایت تو وکیل مولی سیبا ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ پر اثر کی حدیث دے قال الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعت الا اربعه عبد مملوك فدی واجب نہ دے وامرأة شذا او صبي معشوم
او مریضن یا بیمار باندې واجب نه دی. دین معلومه شمولي سیبا چې پنا بالغ باندې غسل واجب جمعه واجب نه دا قضا په خدای باندې. نور مسله مخکې ذکر د برتا روایت ویل دی چې ابن عباس وی اتر الغسل یوم الجمعه واجبا فقال لا حاشی لیکل دی ابن عباس نه چاته پوسو کې غسل واجب دی وینا واجب چا ورته وی ولکنه طهور البته پاکون کړي معنا دا شو چې دم رکعت کړي چې د خلو بین د راځي خو پتا واجب دی کنه او چې کار دني کړی او صفا ستره او د خلو بین د ناراضي بیا سره ولکنه طهور جی. باب الطيب للجمعه باب د بیان د خوشبو لګولو پر از د جمعه. ګوره مولانا صاحب دې حدیث ته وکیل طالب جانا اسلامی آئین اسلامی نظام قرآن و سنت داخل چلا ضرر ولا اضرار فی الاسلام اسلام کې نه ضرر اغستل شته نه ضرر ورکول شته. نو عثمان وکیل مولوی سیوا د جمعه رضوی خامخ غسل کا چې ستاد قلوب بینه بل سره متاثر نشي دارنګي چې ستاسو اثر وی خپل غواړي بنا خپل اثر ولګوا چې خم مخصوص شي وژګنا او که تاسو خپل تیلوي نو تیل ولګوا چې خم مخصوص شي زکه چې تا نه بل ته تکلیف ونرسي بلکې چې تا ته ناسړې د تا نه خوشاله وي چې خوشبو د ناراضي سبحان الله. نو کم سے کم دے دا خوشبو لگاو سا او چنو سین دا جنت الفردوس په جیب کې دا وسا ونه شو کنه او دا ډیر عجیب شی دی او د دې ډیر زیات خوشبو ده نو خوشبو لگاو سا ٹھیک شو ها اخیرا. وبه قال حدثنا علي قال اخبرنا حاتم بن عمارة قال حدثنا شعبة عن ابي بكر بن المنكدر قال حدثني عمرو بن سليم الانصاري قال اشهد على ابي سعيد رضي الله عنه قال اشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اشهد على ابي سعيد اقرار کوم کوي کوم په ابي سعيد باندې هغه اشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الغسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم او واجب په معنا د سره دی اختیار سره واجب په معنا د غوروالي سره واجب په معنا د لایق سره واجب په معنا د ډیر انسب مناسب سره. لکه اوس یو سړی وی الکه په هر طالب دا خبره واجب ده چې وخت دی راځي دا نه چې واجب چې ضد د فرض دی معنا یې ډیر مناسبه ده دا معنا ده ډیر لایق ده دا داسې وګڼل لکه چې واجب دي قال الغسل يوم الجمعه واجب على كل متلم وان يستنى او دا خبره چې مسواک وکي یو سره تخلی نه صفایو کی بدبوین دي لري کی وان يمس طيبا ان وجد معلومه چې واجب نه دي او دې لګي خوشبو کې چره طاقت وي کې چره موجودي وي بس. قال عمرو او عمرو ابن سلیم اما الغسل فاشهد انه واجب هر چې غسل دی نو گواہی کوم چې دا خبره واجب ده دا ابتدائی زمانہ کې وا اوسنا. واما الاستنان والطيب هر چې مسواک او خوشبو ده فالله تعالی عالم واجب هو ام لا دار ته پته نشي درجه د وجوب ده یا د وجوب نه ده ظاهر خبر چې درجه د وجوب نه ده حجی ولكن هكذا في الحديث حدیث کې دا غسر راغل دي چې وان يستن و ان يمس حدیث کې یستن امر به استنان راغل دی او حدیث کې امر به مس طيب راغل دی. ولكن لا ادري هل هو واجب ام لا ولكن جاء في الحديث هو حدثتكم شو. قال ابو عبد الله امام بخاری فرمائے هو اخو محمد ابن المنکدر دا ابو بکر نه دی چې تا په روایت کراغه نبی بکر ابن المنکدر دارود محمد ابن المنکدر دی ولم يسم ابو بکر هكذا او د ابو بکر نوم ذکر نه دی عن ابي بکر ابن المنکدر ذکر دی فقط ٹھیک ده. رویانو بکیر ابن الاشج دی د ابي بکر ابن المنکدر نا بکیر ابن الاشج روایت نقل کی سعید ابن ابي هلال نقل کی وعدت او یو پورا جماعت شاگردانو
وكان محمد ابن المنكدر يكنى بأبي بكر وأبي عبد الله راوی نه محمد ابن منکدر چې کوم د ابي بکر ابن المنکدر د شوبه استاد د کله ذکر کیږي په کنیت ابي بکر سره کله ذکر کنیت ابي عبد الله سره باب د په بیان د فضیلت د جمعې موزه معنی دا د لکه چې جمعې موز افضل رز ده نو فضیلت په اعتبار د تبکیر دی تبکیر پیژنې د وخت نه راتل چې کم سره د وخت نه راشي او دغه دمره لوی ثواب دی لکه اوخ چې حلال کی او چې کل ټول درست راشي لکه یو انډه چاله ورکی ټول کې مؤخر په منزله ده بیضی دی او ټول کې مقدم په منزله د اوخ دی نو جوم دارنګي په جمعه کې او دارنګي په هر کار خیر کې حتی چې درسي مخکې ده وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن سمي مولى ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي صالح السمان عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اغتسل يوم الجمعه غسل الجنابه ثم راح من اغتسل يوم الجمعه غسل الجنابه اسمعوا ايها الاخوان دا غسل الجنابه کې دا تشبیه د وجوب دا او کې د کیفیت دا د بعض علما وی چې کوم خلق د جمعې غسل ته واجب وي نو معنی اغتسل یوم الجمعه غسل الجنابه هر هغه څوک چې علماء پرز د جمعې په شان د غسل د جنابت نو دا تشبیه په وجوب کې دا لکه غسل د جنابت واجب دی په جنوب باندې نو غسل د جمعې واجب دی په مختلف نوجوان کی جمعه پہ واجب تھا واما عندنا دا تشبیه د کیفیت تا نو معنا هر هغه څوک چې غسل کې فرض د جمعې په شان د غسل د جنابت الکه غسل د جنابت څنګه وی په دلک د بدن سره مثلا او په ابو پاچول د ابو په پورا بدن باندې او دغه مخل او دغه صفای کول چې ستا بدن خطر شي او خیرتی لوي شي نو چې څنګه احتیاط په غسل د جمعې دا غسل د جنابت کې پکار دی نو دغه شان وروره غسل احتیاط د جمعې هم پکار دی چې خسر وینځي خګیره وینځي خطر خونه مرخونه وینځي مغان وینځي وشګنا چې کم زینه د بدوی لکه خطرات وی او کم ځکه چې خلا را جمع کیږي دا چې لري کې دغه څه صفا چې بیا چا څنګه ناسي هغه مو چې ما تاسو کې چړي زوی ناشته تا خیال ورته او برځي بیا چې جمعه ته دم نکیږي نو ګوري چې فلان کې پرونه مرګره چرته چای ځا کېدما چې محظوظ شم تمنا او چې صفای دي نه کړی هغه چې موږ دغه څنګه ناسي بری جمیله به کوشش کوي چې تا نه لري او تختی نو کا غسل جنابتی تشبیه په کیفیت کې شو ثم راح بیا د روان شي جمعه ته نو فكأنما قرب بدنا گویا کې دې صدقه وکړه د یو اوخ قرب د تقریب نه ده تقریب حصول د قرب الى الله نو معنی دا شو كأنما قرب اي متقربا الى الله بذبح بدنه لکه اوخ شو اوخت بدن زکوی چې په حیواناتو کې زی بدن دی عمر رافسات الثانیه چې دویم نمبر کې راشي فکنما قرب بقره دا څه لکه چې بقره علا لکلا اوس مثلا کې تاسو طالبان په یو ځل ټول د جمعه صلاحه نو دانه چې بده کې کم سره مخکې جگہ مقرب البدن شو نه دا ټول مقربین د بدن شوي دارنگی ورپسی راځه خوا دا ورپسی راځه عمر رافی سات سال سے دفع کنما قرب کبشن لکا گرش اقرنا گرد اقرن یو مونیوی چاہی اخکری نی آیو چکم دکنا کبش اقرن وی تو کبش اقرن آغا گرد توی چه داگی خمزدار اخکری وی یو خدا دی چه دا روبدار وی اول دا چه دا کمال درسی لکه چې ګډ افکر والا کامل وي او چې ګډ افکری دی وای مونې دی افکری نشته وښګنا او دې لپاره تاسو په حدیث کې ویلي کتاب الاتاقه کې ویل حدیث کنا
لکه چې غلام آزاد کې ثواب زیات کې ځکه آزاد پوره دي کنه په مقابله د وینې دغه آزاد کم دي کنه بل اخر چلو ومن راه في الساعه الرابعه فكانما قرب دجاجه یا دجاجه یا دجاجه په معنا د چرګ دی ومن راه في الساعه الخامسه فكانما قرب بيضه لکه چې قرباني کې څه یو اگای انډا ها اوس دې کې دا څوک نو چې غیر مقلدین وای چې وګوره کاندې اگای قرباني جایز د حدیث کې راغلي دي بر دې حاشی ناشنا خبره ذکر کړی دا مولانا صاحب دوی په دې حدیث کې دا قرب چې راغل دي دین مراد قرباني نه ده بلکې دلته مراد ته تصدق دی متقربا الى الله دلته ګوره قرباني مراد نه سری تصدق دی لکه خیراتی شی ورکول صدقه ورکول او صدقې نه د قرباني نه تعبیر ولې کړل دی ځکه چې دا صدقه سبب د قرب الى الله دا ځکه ورته چې قربا فاذا خرج الامام چې امام خطبه لراشي فحضرت الملائکه يستمعون الذکر فرشتي مراشي د غوږی دی قران ته درس ته اغم اوي او في روایت الترمذي وفي روایت ابي داود وفي روایت سنن دغه ذکر داسې حضرت الملائکه يستمعون الذکر ويتون الصحف راون غاړي خپل عمل لاره معلومه چې امام چې سو پر نی راغلي دوی لیکل کوي چې امام راشد دوی خپل ځان ناس دي او ذکر اوري بیان اوري معلومه چې دینه پچ سو غراغه هغه لیک نه دی او څه کړه هغه لیک نه دی چې کتاب دې کې نه اساس کوم ځای کې راغی خو بیا دا که ماجور خوده دانه چې ماجور نه دی خو دې متقربین په صف کې نه دی ول فضل المتقدمین جی بابا وبه قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا شيبان وعن يحيى هو ابن ابي كثير عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينهما وهو يخطب يوم الجمعة اذ دخل رجل فقال عمر بن الخطاب لما تخطب باب بلا عنوان ذکر دی بعض علماء کرام تبکیر د یوم الجمعه افضلیت قائل نه دي امام بخاری اور ائمہ هغه وی چې تبکیر فی یوم الجمعه دا د اقرب القربات نه دی او تبکیر خو پیژنه کنه چې خسار وختي جمعه ته ذات ورسه مولانا صاحب تاسو د علاقې نه خنیم خبر خزم علاقه چې دا د غرونو دا او آفرین آی خلق ول بعض خلک جمعه مزلا سلور میلا دو میلا درې میلا یو میل خام دیاتون نزی کچ الته خاص بازارونو کې او لوی زونو کې جمعه کې غنا لور لر ناراضي چې سار وختي چې چلانیس کلی نو سنتونه سمور شروع کی تر جمعه لا ودا او بیا چې کم دې کنه کپڑے واموندي روان شي کم ځکه 2 غټه سفر کې بیا له جمعه ته رسي او بیا چې فارش ماقام بانګونه یله چې کور ته راسي الله الله تقریبا اجري اعظم کا طالبان چې په جمعهتونو کې دا دمر سابقین ال الخيرات چې په خپل کمرو کې غپونه لګي چې کله تکبیر دغه د خطبه اذان شروع شي دوی رو وندراشي نو ټول نرسو وکي ویلک ولا تؤخروا فيتاخركم الله نیکه کې ځان مرستو کوي ګور ارزه کې ورستو شه سبقت امر محمود دی او دا یو خصفت ځان کې پیدا کول پکار دی انو تبکیر اولاد نو دل پر باب بمنزله الفصل عما سبق شوا او الته کې مکه ذکرو چالکه چې مکه را له اخت قربانی کا اوس دا حدیث راغی چې فضیلت التبکیر جی فقال عمر بن الخطاب لما تحتبسون عن الصلاه فقال الرجل ما هو وای عمر سے خطبہ ویلا فرض جمعه اذ دخل رجل عثمان بن عفان راغی فقال عمر الخطاب لما تحتبسون عن الصلاه ولزارو سکوید مزنا فقال رجل ما هو الا ان سمعت النداء توضأت فقال لم تسمعوا النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا راى احدكم الى الجمعه فليغتسل قد مر باب الدهن للجمعه
باب د په بیان د تیلو لګولو پرز لپاره د جمعې پرز د جمعه کې للجمعاتی ال اجل الجمعاتی تیل خفیجه نه کنا لکه د شرشمو تیل شو خو دیل پاروسو مسئله را روانه ده د تیلو دا پیدا لکه تاوی اختصاصلی دی او ببر دی نو حدیث کې خرازی کنه چې کم سړی وي اختصاصی نه فل یکرم هو د اکرام او که اکرام معنی اوی ویزا اگې سره ویزا ماستو سره ویزا شملو سره ویزا او بیا په تیلو باندې ورکا او بیا خم منګز کا چې پلار رواني او په دې باندې نور لګي او دا وخته د پړق کین بل به زب دقه سي وخته ساتم د سنت مطابق واکذا رأی زوس بډای منو کده منګزوم نو نیمه زیات غورځي او ځکه دا ماته په سکند کې خای چې وسطلون کې تطلون کې وګوره ګیره د کمزوري شو ګوره نو ځکه منګز نو ما خیر حدیث کوم راځي چې روزانه منګز مو وا خو معنی دا نه ده چې معنی دا د چې ګیره او د سر وخته ببریدو ته مپریګدا نمنګز ووا ګیره خسته کوا داستا دعوت ته بیګری کستا چاته ته ګوري را د سهار ګل مې څخه ناسم دا ګیره سے پرخه ده د خوند ورسره کو زوم سات نو چې دا ګیره داسې پریخي دلته اوسو نو بل به زکه خو نه ساتم کنه فلان کی کاکا ته نه ګوري هر وخت چې نه خارخ تو غری او ګوري نه فلان کی کاکا ته وخته چې د ډونو نه ډکی زکه خو ساتم نه کنه نو دې لپاره کی راو ساته اکرمو کوي او خی وینځه خی غوروي دا یو دعوت ته چلته پھرته دعوت ته سنت پیغمبر علی صلوات والسلام ته انو خمزدار ګری غوروي او خی منګزوي ٹھیک شو کنه ادون للجمعه ساده توپ دې ته نه وي ګوره خا یا ساده رسول حدیث کې براشي غما صاحب بخاری کې نه دی ابي داود کې براشي چار جو چې یا رسول الله دا باز خلقو چې او سره خامه کلام یو کپڑے اغوندي او دا خدا غو تکبر دی نبی علیہ السلام دا تطیب دی تکبر دی ته وي چې د بل توهین وکي اوس یو سړی دی مسحر ګل دی خسته کپڑے ارسات نوی کپڑے اغوندي او ویډیو صفاکه سری اغوندي او سر غور ساتي ګیره غور ساتي او سترګې خبرانجو توري ساتي پوښښ کنه دا تطیب دی تکبر نه دی تکبر دی ته وی چې د خپل حریص پک غړي دا مړ داس سره دی ګندې ډک دی پلان کې دی نو دا تکبر دی دا الله نه خوخي او چې ستا په نیت کې تحقیر د غیر ني او ته تطیب کړي دا خو عمده صفت دی ان الله طیب يحب الطیبه روایت کرازی او کما قال چلو وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن سعيد المقبري قال اخبرني ابي عن ابي وديعه عن سلمان الفارسي قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعه ويتطهر لا يغتسل رجل يوم الجمعه غسل نکي یو سره پرز د جمعې ويتطهر ما استطاع او مبالغه فی التطهير نکي د وس مطابق یعنی وس مطابق دا د لکه صابون د صغیر صابون بر علماء صابون شزام نه بوارو خلی ملي بلګي کمی شي او چې صابونم دي او بیا سپریم دي او عطرونم دي خزان چې کم دي ناوي ک بیا جمعه تراشه من تورن وید دهنو من دهنه او تیل لګي د خپل تیلونه معلومه چې سوال بنا کوي او یا مستمن طیب بیته یا فرمایل چې خوشبو لګي هغه خوشبو چې د کور وي ثم یخرج بیا راوځي فلا فرق بین اثنين او تفریق نه کوي په من د دوه کسانو کې اوس تفریق څه وي یا تفریق وي ادخال تا نو الدخول بینهما یا ادخال العداوه بینهما لکه سهرګل مولوی صاحب عبدالجلیل مولوی صاحب ناس دي او صاحب الحق راشي او د دې دواړو په ګو باندې لاس کې دي او زنګون دې میانس کې کیدي چې زه پرېږه ده په دلم تکلیف ورګي خدا تفریق بینهما شدا ګناه ده پوښو کنه دیم دې تفریق په اعتبار د عداوت سره چپلاري باندې د چا غیبت نه کړی یو بل پارول نه یو بلتا
جنگولنی یو بل کنا نو معنی دا شو چې معنی نمام نی چغل خور نی خوشی کنا غیبت کون کے نی ثم یصلی ما کتب له بیا د موضوع کی ما کتب له تا عبدالوارث مولوی سے پوښ ما کتب له باندې څنګه بعض خلقوی چې د جمعې نمخې قبلیه سنت نشته ده اجزا احادیث کې راځي مجموع الزوائد په دې روایتونو ذکر کړي زبر تراوړم یو راځي خدلته ما قدر له مالکه چې جمعه تراشي نو تحیت المسجد مشته جمعه ته چراشي واقعینو سنت مؤکده وکا نو ثم ينصتون بیا به چوپ کینی اذا تکلم الامام چې امام خطبه شروع کی الله بدر توبه ما بینو بین جمعه الاخرى وما بین دې جمعینا ترجمه اخرى پوری دا ګناونه بدر الله معاف کی اوس دا جمعه اخرى کوم یو دا بعض علماء چې ما یاتی دا چې رستو برازي خو په هغه دا اشکال دي چې جمعه الاخرى لا خو ګناونه دي اتوار شي ویل دي نن څنګه مغفرت کیږي جمعه الاخرى شو کنه نن افطار ازدا پرون جمعه وا نمنګ جمعه موضوع ک نما اخرى اے هفته اتوار سوار منګل بد جمعرات نو دارز خراغل لاندې دي دي کې صدور لا شوی نه دي نو مغفرت څه مطلب شو نو بعض علماء دا ادوس مغفرت ته هغه ادوس مغفرت نه مراد ده تحفظ عن ارتکاب الجرائم الله بګورې دا نقطه زما یاد کړه الله بستا حفاظت کی ارتکاب د جرائم ہونا جرائم نه بد اخلاص کی دیو معنا دا چې تفسیر دغه مشکات کې دا حدیث موجود دی چې جمعه الاخرى نه مراد ما مزا جمعه الاخرى نه مراد دی ما مزا شته د مشکات ته نږدې نشته کېره دلته خیر دی یو را دلته کېله او چې تدین زبتا ته سٹاپ کوم نو سٹاپ حرام دی پونه مولانا سیوا ان جمعه الاخرى نه مراد کوم شو تیرا شوی جمعه مخکله وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعبان بن زهري قال ابو سعد قلت لابن عباس رضي الله عنه ذكرون النبي صلى الله عليه وسلم قال اغتسلوا يوم الجمعه واغسلوا رؤوسكم وان لم تكونوا جنبا فاصبوا من الصبيان قال ابن عباس اما الغسل فنعم واما الطيب فلا ادري ابن عباس طاووس ما ابن عباس ته وی ګوره طاووس دی عبدالوارث تابعی دی د ابن عباس شاګرد الله پاک دې موږ ته ادب نصیب کړي ما په یو تقریر کې په دې رات کو چې دا جمعه دا مړوشي اوله دیمه دریمه دا جایز نه ده ته سبق موزي زپری دا تاسو ما یقین شته کنه دا ته بل درس کوو پونه شو مولانا صاحب نو دا الحاوی دا امام سیوطی کتاب دے پای کې لیکلی وقال طاووس یستحب طاووس چې مستحب دي چې اوسه مرشي ندای پس اول راز دوی مرز درې مرز تر اتور د پوری خیرات کول مستحب دي وقال طاووس ارما یو تقریر کې چې ما یو طرف ته قول د طاووس ته چغه تابعی دي ابل طرف ته قول د عبد الله جرير ابن عبد الله البجلي د كنا نود الاجتماع وسنه متام من النياحه نيوخوا جرير ابن عبد الله ده ابل خوا طاووس ده ارما چې د طاووس د جرير د قول تعارض راشي نو ترجیح د صحابي قول ور کول کی قاعده ده لما طاووس او تعبیر نماز یو کس نه سن طاووس دوس طاووس دوس زما ته ډیر زیات خفش ما ته تعبیر خدای بنده تعبیر او هغه خبره بیا ز کوم بیا تاسو خفش بخاری براته ټپ کړي نو زې به تخته زما د عقیده د چې څومره علما د پاکستان جمع شي او تعبیر درجه ته نه رسي چې زم شيوخ هم پکې راځي خپکیږي تاسو مقدا تاسو تعبیر مقام ته څوک نشي رسیدي رستنی خلقا نبي ته ولدا سي وای دل پر ادب کرو بے ادبی سے باز آ جاؤ ورنہ دیدار محمد نہ ہوگا
پر زما ملمان راغلو او یو مرګره پکې د مدینه منورې نه راغلو هغه په خپل چشمدید واقعا او مکه ما یو واقعا ورېدی و دغه چشمدید پرن غوي مو شو یو الکو د هندستان وی موږ سره مزدورو او مسجد نبی صلی الله علیه وسلم برچت باندې راغلو او سندري اورېدی هغه نت باندې کنه موبایل کې فوټانو پکې راځي او وګونته سندري هغه شیخ او مسجد نبی صلی الله علیه وسلم جمعات کې برچت باندې هغه په خپل اوسوي و چې یو سره راغی سره پرزول وکړه بیا بس هغه نه پس دا چلو شرا سره نو څوک راغی یا جن راغی یا فرشتہ را لار څوک چوي رااله او بس دې ته چې دا مسجد نبی له کته جمعات ته کته نبی په روزه مبارکه ده او دلته ته سندري اوري دا اوریان فوټوان ګوري دا بند کا او دی ورته نه بندم دی بر هم کس دی ان سوق سپېړ شي چې سوق سپېړ شي دي نو اج چاویا فوټوان بوټان قتل نغا دابر سره دله د دوی سکون راواچول دی ورځه وي او بس هغه نه پس دی لیونه دی اوس د مدینه په هسپتال کې دی دغه وی چې فر نه کرونګا آئنده بالکل نه کرونګا آئنده بالکل نه کرونګا چې کله فکر راولګي لغونه وشو څه چلې تاسو ما سره چا بر فرزول کړو ما دا کار کاو آئنده نه کرونګا اوس پورې په هسپتال کې لیونه پروت چې شمدید خبره ده بابا اماته الته یو خدمتګار ویلو چې دلته یو سره تاسو مې ورځ قسم کړی و یو سره راغی او زامن مزدورانو فلار عمره لراويستو بلکې ټیک ټاکو چې باب عبدالعزیز نه بدن کېده خارق و پیو لګیدا تاسو قسم کړی یا بنی کړی خارق و پیو لګیدا چې به کړی چې دوی به بار کنه ټیک وو چې بل دروازې نه بدن کونه بیا هم دغه سي علماء سره ویناو شو چې څه چل دی پیدا چل دی دې بچو داسې جرم کړی چې الله ځان څخه نه پریږدي هغه چې معلومات وکړنه هغه یې چې ما نه حق قتلونه کړی پرونه هغه یو سړي دا قصه وکړه چې هغه زم د کلی نه او ځامن الته دی اوس سره د شمړ دی او هغه خپل لکرندار ضرور خدا هغه ته پایټولې وا او یو یتیم رو عارف پاتیو هغه مړ کړو جیداد دی پاره دا دومره کړو یتیم نابالغ بچي وځلو او بیا په خپل خدای پاک د کافر زکو شړ چې ما ته د ظلمونه شروع نو بھائی ادب کرو ادب سے بہت کچھ ملتا ہے طاووس تابعی دے ابن عباس توئی ذکر النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال تصل یوم الجمعہ غسل کوي پر د جمعه واغسل رؤوسکم او سرونه وینځه خریت لري کوي ها وَإِلَّمْ تَكُونُوا جُنُبًا اگر چې په جنابت کې نه ہے خو سر نه وینځه واسیبوا من الطيب او اولګو ځان له خوشبو قال ابن عباس اما الغسل فنام هر چې غسل دی نو فنام چې زویم چې دا خو واجب دی واما الطيب فلا ادري يومنا بلمن ابن عباس اما الغسل فنام چې دا خدا حضرت نماوري دي واما الطيب ارچ د خوشبو لا ادري نیم خبر چې آیا دا د حدیث حصہ ده حضرت نمی اوریدو یا نه تیشوا اوس په دې سوال دی چې لکه باب خراغلو ادون للجمعه او دې بعدي حدیث کې خودون ذکر نه غي نو لک صبر وکانه بل حدیث خو جی وبه قال حدثنا ابراهيم بن اسامه قال اخبرنا هشام بن جريج اخبرهم قال اخبرني ابراهيم بن ميسرة عن داوود عن ابن عباس رضي الله عنه انه ذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم في الغسل يوم الجمعه فقلت لابن عباس يا مصطيبا آیا مصطيبا خوشبو بلغي او دونن ان كان عند علي فقال لا اعلمه سمانا الکا حدیث کې خما واوریدل خدارا ته پته نشته چې مصطيب او دهن د حضرت کلام دی یا نا ما ته په دی باندې یقین کامل نشته دی دا احتیاط دی همغه مخکې روایتو کې خوشبودا او دهن دې تیل لګول دي تو خوشبو لګوا سر غړ کا منګز کا ټیشوا جی مچوال زکا باب ما يلبس احسن ما يجد
ګوره علماء کرام او صلحاء امت او دراتون کی زمانی لوی لوی قاضیان او ججان او شيوخ ما يلبس احسن ما يجد باب دې په بیان دې خبره چلکه د جمعې پر ورځ باندې احسن ما یجد لباس اغوندي الله اکبر الله اکبر الله اکبر فقها لکی ہدایت تاسو ټول فقها کرام یې فقها حضرات لکی چې یو سړي سره په بکسه کې یو اعلی او عمده جوړه پرته وي نو هغه به جمعې له خامخا وځي ځکه د جمعې نه افضل رسو بل نشته ده کنه نو تا دا نوی جوړه څه دی پاره خیره بیا په دې باز دي چې لکه رز د جمعې افضل ده او کرز د عرفه افضل ده بعض علماء چې یوم العرفه افضل ده او بعض وی چې نه یوم الجمعه افضل ده محدثین ناشنا تطبیق کړي او د خوند نه ډک تطبیق کړي محدثین فرمایي په اعتبار د ایام سبع او جمعه افضل ده او په اعتبار د ایام سنه یوم العرفه افضل ده د کلونو کې سجنه ها دلته واده ده دلته ډول وای خلک دې بار نه سو 400 بار خاجي علماء کرام سنای امت نور ایامو د سنون په اعتبار سره سجنه او ایام داتی جمعه افضل ده دا بهتر دی اوس سنیشم کوی مخکې ما دا ذکر چې دا به ما جمعه کې سټو لگا تلاوت مې لگاو کې سټ نو چاراته داول مې کافر کوم کنه مې کافر کوم اوس لاړو یار بس ته صفات شو پاج وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان عمر بن الخطاب راى حلة سياراء عند باب راى حلة ګور مولانا پیر سے حلا یا خماندا خسته چوغا او بعض علماء چې حلا هر هغه لباس ته وی چې قمیص او پرتوګ د یو تان نوي لکه سوا دستور دی او په خوا به داسې لکه پرتوګ بسپینو نو کمیس بشینو یا کمیس بسجړو په خوا به لکه عام طور ته داسې کمیس به یو تان نو پرتوګ به بل تان نو کنه بعض علاقو کې هم داسې شته او حلې سیارا حلاغ جامع ته وی لکه یو سوټ چې تاسو ورته سوټ کمیس او پرتوګ یو او دلته مراد نه چوغا ده حلتن سیارا یو چوغی ولیدلا د سیارا جوړه چې پاغي کې ریخمی ملاوت پروتو عند باب المسجد جمعه په دروازې خرڅې دي فقال یا رسول الله عمر رضی الله نبی لو اشتريت هذه فلبست يوم الجمعه کاش تمنا شي کاش واخلت دا چوغا او واغوندي لپاره ورځ د جمعې وللوفد او لپاره ملاقات د وفودو او دیمه طریقه یاد ک مولانا صاحبہ لوش ترے تازی شرطیا کچره واخلت دا او واغوندي پرز د جمعې یاد ملاقات او وفد لکان حسنن دا بشي بهتر از قدموا علیک کرج دا وفوتا زخرازی دینه معلومه شو التحسین للاجتماع چې جمعې لذي خسته پټکه وتاړه خسته چوغا واغوندا ځان مو اتر کا او چې تا ته پته لګي چې لکه ستا ملاقات تا علما شيوخ را روان دي خزان غوړ کا ګیره منګز کا پټکه په سر کا سپین صادر واغ په سر کا واغوندا ٹھیک شو واغوندا په سر کا آنے والے لا او جانے والے لا دوالو تحسین پکار دے سبحان اللہ ورسول اللہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما یلبسو حضرت تو فرمایا کہ یلبسو آغندی داری خمی لباس من لا خلاق له فی الاخرہ هغه سوچ آخرت کې برخنی زکه چناری نو د امت لپاره رخم حرام کړی شوی دی ثم جاءت رسول الله صلی الله علیه وسلم حلل بیا جاءت رالا پیغمبر علیہ السلام ته دغه قسمنا منها دغه قسمنا حللن سوتنا حللن کوتنا سوتنا
فاتا عمر الخطاب منه الله حضرت سټونا عمر ته یو سټ ورک سټ پیږي کرا سجه جوړا فقال عمر یا رسول الله کسوتنیها اے د الله پیغمبر تا داری خمی سټ ما ترا کا غستو دی پارا کسوتنیها واغستو تا ماتا دا سټ ری خمی فقد قلت فی حلت عطارد او تاویل په بار دا سټ عطاردی کی ات سیراو دته عطارد وی دا عطارد نسبت ته جوړون کی تا عطارد نسبت ته چاہتا جوړون کی تا اور هغه سره نو ابن حاجب ابن زرارہ ابن حاجب ابن زرارہ وقد قلت في حلت عطارد ما قلت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني لم اكسكها بشکا ما اغسطول ندا تالرا مانس ما ندا درکړی تالرا لتل باسا چته پخپل واغوندي ما غو تالرا کړی دا دلنا چته واغوندي او به ستاپ ملکیت کې دا چې ستاپ ملکیت کې نو خرڅه کا پیسې ځان واخلا ٹھیک شو غنا او یا چکم دې زنان الله پسوسیس کې صادر کیا پبلسیس کې ول استعمال لور کا دانه چته واغوندي نفعاتا فکسا عمر الخطاب واغستا دا جوڑا عمر بن الخطاب اخن له خپل یورورتا او داروری یا اخیافیو او یا رضایو سکرورینو عینینو اخیافیو د مرترم شریکا کاو یا رضایو انم عثمان ابن حکیمو بے مکہ تا مشرکان او داروری په مکہ کې مشرک او پاغه زمانہ کې بیا په دې کې محدثین اختلاف دی چا دا مسلمان شه عثمان او کنو مسلمان شه والقول الاشهر ان عثمان ابن حکیم اخو اخیافی لعمر او رضائی سارا مسلمان بعد ذالک غیر مسلمان شه اس دې حدیث نامو چوالی سرکار سبب ثابت ہے څه ثابت شو دا بنوي چې رخم لباس حرمت ثابت شو اېد پر بل مسله را روان ده اشاره دې طرف ته ده چې جمعه افضل ده او افضل ایام دې پر انتخاب د افضل سیاق پکار دی چې بشرطی ممنونی خپټ کې وته نو چلا باب السواك يوم الجمعه وقال ابو سعيد رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم يستنوا باب دې په بیان د مسواک پر ورځ د جمعې ګور طالب جانا مقصد تطهیر دی مقصد بل اذیت بچکول دی مسواک استعمال کا چې پیاز خورلی یا ډوډۍ موړی وي او پاتجی بوئی گئی یا مثلا چې نسوار مسوار دے چولی دخلی بوئی وي تو مسواک استعمال کا چې دخلی بد وي ختم شي استنانو کا قال ابو سعید خدری نے یستنو کہ دیو مسواک وئی تو استنان مسواک سنت دی کنا او دې کې سره دخلی پاکواله دي انور مخکې تفصیل کړل چلو مخکې قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا ان اشق على امتي او لولا ان اشق على الناس لامرتهم بالسواك مع كل صلاه دا ابي الزناد دکنه دل زور مور که په خپکیګم بیا ته زنات اشاره کیږي عن ابي زناد عن ابي زناد وان ابي زناد چې بیا زخه پکېږم پوجګنا نان ابي زناد تاسو او اته تو غیراب به پیلی کړل لولا نشو قال امتي کچره خوف د مشقت زما په امت باندې نه وي یا روایت لولا نشو قال الناس کچره خوف د مشقت په ټول خلکو باندې لا امرتم بالسواک ما به امر کړو ریته د مسواک په سوال داري مګر حدیث کوي چې خوف د مشقت نه وي ما به امر بالسواک کړو نو حالانکه امر بالسواک خوشتره دا جواب دال امرتم بالسواک وجوبا کہ خوف د مشقت خوف د وقوف المشقت نه وي ما به امر کړو ریته د مسواک ما کل صلات وجوبا اوس په دې باندې عباس ته چاله کدا مسواک سنت الصلات ته کې سنت الوضو ده بعض علماء وایي چې سنت الصلات ته هر مزلب مسواک وایي تر دې پورې چې سب کو درېږي نو مسواک خلق وایي واما عندنا وعند البخاري المسواک سنت الوضو امغه مخ یو ځای کې ویلو بخاری شریف کې پتان ارشی ویني
نو امام بخاری باب د وضو کې مسواک ذکر کړو التماد ته زکریا رحم الله نسخیل وس قد مال البخاری الى ان السواک سنت الوضو سنت وضو ده او دارنګ دلته راغ ما کل صلات ابو بخاری 259 صفحه ده 200 یو کم شپته صفحه الته کې سنت الوضو ذکر ہے وګوره علماء کرام صلاح امت کتاب الصوم الله باب سواک الرطب ابیا وګوره قال ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم لولا نشق على امتي لامرتم بالسواك عند كل وضوء مخذا ابي قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد الوارث شرع قال حدثنا انس بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثرت عليكم في السواك اکثرت علیکم فی السواک مانا ما بار بار حکم کرے تاسو ته په استعمال د مسواک په استعمال د مسواک په استعمال د مسواک الک عبد الوارث مری سے استاد روایت تغور کړه الک مسلمان ستو اجماع يحب لنفسي يحب لاخيه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل اطيب الطيبين واطهر الطاهرين د پیغمبر خوخم دا چې ما امت اطيب الطيبات مسواک کوئی مسواک کوئی مسواک کوئی خلل پاکی خلل پاکی خلل پاکی جی وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن منصور وحسين عن ابي وائل عن حذيفه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام من الليل يشوس فاون مخلب خلق مسواک سره الکه طریقه سره د مسواک استعمالولو دا طریقه د چې داسې چونی سي نو چې دا زما خې طرف دار داسې نبی ابو داسې نمګ اکثر داسې کو دا ډېر ګرانه ده مانم لکی کله کله نه شي وګوره داسې نمګ ابتدا بل یسار فقال داس ډېر ګران الله سماتي ډېر مشکل ده نو مسواک چې استعماله نو اول به داسې بیا داسې نو بیا روس داسې چلو باب من تسوق بسواک غیره اس گورا علماء کرام او پیر سہرگل صاحبہ ما وجه ایراد هذا الباب الشيخ البخاري بين ففيه قولان للمحدثين القول الاول بعض علماء کرام فرمائے کہ لعاب د ہر فرد لپاره د خپل ذات پاک دي خو لپاره د غیر ناپاک دي او زما د خپل لعاب چې دي دا پاک دي مال پاک دي جدل تور زم پاک دي کپڑے باندې پاک دي د خورم پاک دي خو چې پتا مې وګورځو نو تعالی پر ناپاک دي نو زما اوس مسواک دي نو ما وینځل نه بیا استعمال کړ ټیک ده خو چې کوم مسواک ما استعمال کړی نو زما لعاب خو مال پاک دي تعالی ناپاک دي نو ته هغه مسواک ویزي بیا به استعماله لکه حضرت امام الانبیاء مسواک حضرت عائشہ به ویزي بیا به ورکړه خپل به استعمال کړو به ویزي بیا به حضرت ته ورکړه لیکن مولا زکریا سے فرمایي چې لا اقول بهذا زدا سنوي ما ځکه چې مسله دا وي چې تتید اللعاب د غیر للغیر وي دا بدا په کتاب طهارت کې راوړو دې کتاب مقصد نه دی چې چاش په کاله بخاری لولولي هغه نقطې خسته دي هغه زما رائے دا چې مقصد د امام بخاری اهتمام د مسواک دی چې مسواک استعمال کا مړک استا خپل مسواک ني دا سوال خو بیا مذلت دی خو خیر د مسواک د پاره سوالو کا استعمال کا مړه او دا غیر مناسب خبره ده سوال کول اگر چې مناسب نه دي خو جمعې د پاره دا مسواک استعمال کا چې استا خپل نه بل نه سوالو کا سړیا خو مسواک استعمال کا خپل دی پاک او جبل نے مطالبه کی بیا به ویزي او بیا به استعمال خو خو چټیانو طالبان څنور خبرې کولې نه من تسوق بسواک غیره مخکې ده قال حدثنا اسماعيل قال حدثني سليمان قال لم يته پته ځکه سره کته عائشة رضي الله عنها قال دخل عبد الرحمن بن ابي بكر داتا کتاب المغازی کې ویل دي ها شابه فنظر اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له اعطني هذا سواك دخل عبد الرحمن بن ابي بكر ما سواك يستن بي مسواک کو فنظر اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت تو قتل فقلت له ما اعطني هذا سواك
ما رور راک دا مسواک یا عبدالرحمن فاتانی مال راک فقسمته نما غزه کټ ثم مزغته بیان په غافن لاندې نره کومجو نرم مک بروات کړه بیا می کویزه فاتو رسول الله صلی الله علیه وسلم فاستن نبی حضرت مسواک کو وهو مستند الى صدري په دې حال کې چې حضرت سما سینې سره سر لګول او تکیا لګول وا کامل خدای ته وی چې په مزاج د زوج خبردار وي عبدالرحمن په لاس کې مسواک نو حضرت ورته قتل بار بار عاشق فرض ما خاون محمد علیه الصلاۃ والسلام دله مسواک ډیر خوښ وي شاید دې لپاره ګوري چې دا ما استعمال کړم ما راکوم مسواک اځ کټ ک نره مې کوي ما جی دا واخله سمره دعاګانې بشي دې ته وي کامل خدسي په مزاج د زوج واقعه چې دې په څه خوشحاليږي په څه خفقي چې په څه خوشحاليږي په غي اتيان کې چې په څه خفقي داینه اجتناب ابه تاسو هیڅ کار مکي چلو مخکنا باب ما يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة سبحان الله سبحان الله سبحان الله باب ما يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة باب دې په بیان د فضیلت دا قرات چرسته کی په مزد سبا پرز د جمعې عثمان ګوره مولانا صاحبہ مقصد فضیلت الجمعه ده چې فضیلت الجمعه شي نماره دا چې پیغمبر علی السلام با په نسبت نور سبای مزونو جمعه کې بالتخصیص سورۃ التنزیل او سورۃ الدار به لستل خصوصیتی سورتونه به لستل لیکن دین بهتر قول بل دے امام شافعی امام بخاری رد کی پاغه چا باندې چې سو کوئی چې فرایضو کې هغه صورت چې پای کې آیت السجده ویل نه دی مناسب فرایضو کې هغه صورت چې پای کې آیت السجده هغه ویل نه دی پکار د دې وینه چې په مقتدیانو سجده لازمي کنه نوافلو کې وینه وایا امام بخاری پاغیرت وکړه دا مسلک د ائمه ثلاثه دی چار هغه صورت چې په کې آیت ته سجدي وي په فرایض کې ویل جایز دي ځکه پیغمبر اسلام به سارموس کې هر جمعه کې الف لام تنزيل وي هغه مشتمل فاتو سج دی باندې قربان وفي قال حدثنا ابن نعيم قال حدثنا سفيان عن سعد بن ابراهيم عن عبد الرحمن بن هرمز عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الفجر يوم الجمعه الف لام تنزل وحلت على الانسان